کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو، الله څه غمجنه ورځ ونه چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو. صحابه کرام وی کنه وی په کومه ورځ چې نبی علیہ السلام مدینه منورې ته راغی، وی قسم په الله چې په مدینه منوره کې به د څه شي ته کتل هغه به خوشاله، د مدینه منورې کوڅې خوشاله وي، د مدینه منورې بوټي خوشاله. خو چې په کومه ورځ نبی علیہ السلام وفات شو کنه، په مدینه منوره کې توره تیاره وه، هر شي ته به چې د کتل هغه غمجن و، چې هر څیز ته به د کتل هغه خفه و. نو نبی علیہ السلام چې په کومه ورځ وفات شو، ابوبکر رضی الله عنه نبی علیہ السلام چېرته لېږلی و، په اجازت باندې بار ته تللی و. د عمر رضی الله تعالی عنه دماغو بالکل کار پرېښود، کار یې پرېښودو، توره یې راواغسته او داسې کړس یې وله ورکړو، منبر ته وختو. وی خلک وی دا منافقین، وی دا منافقین وی چې نبی علیہ السلام وفات شوی دی، وی زه دا خبره خو دې څوک وکړي، وی زه دې سر وم سر. وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الله ملاقات له تللی، څنګه چې موسی علیہ السلام کوهي طور ته تللی و. نبی علیہ السلام وفات شوی نه دی، دا وی د منافقینو یو پروپاګانډه خوره کړې ده. دماغ یې کار پرېښود د عمر رضی الله تعالی عنه. علي رضی الله تعالی عنه بېهوشه شو، بس هغه بېهوشه پروت دی. عثمان رضی الله تعالی عنه چاړه شو، د جومات په یو ګوټ کې ناست دی، څوک چې ترې نه څه تپوس کوي بس ښه نه ښه نه، خبرې نشي کولی، چاړه دی، د جومات په یو ګوټ کې ناست دی. ابوبکر رضی الله تعالی د بار نه راغی، صحابه کرامو نه یې تپوس وکړو، وی زما محبوب څنګه دی، زما محبوب څنګه دی؟ صحابه کرامو یې نشو ویلی. وی ولې نشي ویلی؟ وی چې سوای عمر توره رایستلې ده، عمر توره رایستلې، څوک نوم نشي اخیستی. ډاریک ورغی او د خپلې لور کوټې ته ورغی، د عایشې بیبي چې وایي کتل په نبي علیه الصلوۃ والسلام باندې څادر پروت دی، دا څادر یې دې اوچت کو او په نبي علیه السلام را پرېوته او په دې تندي ښکل کو. وی طبت حیا و میتا، و زما محبوبه څومره په ژوند ښکلی وې، څومره په وفات ښکلی یې، چې په ژوندانه څنګه ښکلی وي، په وفات د هغې نه ډېر ښکلی وي. په دې تندي باندې نبي علیه الصلوۃ والسلام ښکل کو، علیه الصلوۃ والسلام یې په دې تندي ښکل کو او طبت حیا و میتا، څومره چې په مرګ به ژوند ښکلی وي، د هغې نه زیات په څه باندې ښکلی یي؟ په مرګ باندې ښکلی یي. او بیا بار ته راووتو مسجد ته، چې مسجد ته راووتو، عمر رضی الله تعالی عنه ته وی راکوز شه د منبر نه، وی نه کوزېږم، وی راکوز شه، وی نه کوزېږم. ابوبکر رضی الله عنه جومات ته سیټ ته لاړ او خطبه یې وویله او دا آیتونه یې وویل، وی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دا پیغمبر دی، بنده دی، د الله بنده دی او رسول دی، صرف باقی ذات هغه د الله ذات دی. کو نبی علیہ السلام د دنیا نه لاړو، تاسو به څه کوئ؟ دین اسلام به پرېږدئ؟ دا آیتونه یې وویلو. عمر رضی الله تعالی یوازې پاتې شو، ټول خلک لاړ، چا ته کېناستو؟ ابوبکر رضی الله. عمر رضی الله عنه فرمایي وی قسم په الله په دغه ورځ باندې وی ما د آیتونه چې واورېدم ما چې دا نن نازل شو، چېرته وی د ذهنه مې د آیتونه وتي وو، ما چې دا نن نازل شو. داسې د نبی علیه الصلوۃ والسلام سره د صحابه کرامو څه وه؟ مینه وه، عشق و. نو خبره مې دا کوله چې د داسې پروګراماتو مقصد او مطلب هغه د نبی علیه الصلوۃ والسلام سره څه پیدا کولی؟ عشق پیدا کولی، محبت پیدا کولی. ځکه بغیر د دین انسان مسلمان پاتې کېدی نشي چې د نبی علیه السلام محبت او مینه په زړه کې وینه. پوهېږئ که نه پوهېږئ؟